الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم أما بعد بلبل مت رو یہاں آنسو بہانا ہے منا بلبل مت رو یہاں آنسو بہانا ہے منا پاکستان میں رہنے والوں کو بجلی اور گیس ہے منا دابا ٹولو آیا ایفا پر ایدم امنا نن بلبلو مت رو یہاں آنسو بہانا ہے منا بلبلو مت رو یہاں آنسو بہانا ہے منا پاکستان میں رہنے والوں کو بجلی اور گیس ہے منا صدر محترم اوزما محترم و مشران و کشران پنزوس کال اوشو تستڑے شو دالا عظیم فضل او مہربانی دا چپہیش حق وینا میں صرفہ ندا کڑی یو شے پاتیو بیو حدیث باندی عمل چاغا افضل الجہاد کلمۃ حق عند سلطان جائر جابر بادشاہ تا یو حق خبر کول دا لوی جہاد دے اغا حدیث باندی عملم اللہ دا بوٹو سے پوخ کی پورا کرے دے زما دیدان نن 14 اگست ہے اور 14 اگست دا پاکستان دا آزادی اور رزدہ
پنځه پنځوس کال وو اوس په دغه ورځ باندې الله پاک په دې ملک سره مهرباني کړې وه. الله پاک په دا مهرباني کړې وه چې دا ملک دا انګریز نه خلاص کړو او مسلمان ته په لاس کې ورکړو او آغاز د آزادۍ دا شیخ الهند کړو. آغاز د آزادۍ مولانا مدنی کړو. آغاز د آزادۍ مولانا ابوالکلام آزاد کړو. آغاز د آزادۍ مفتی کفایت الله کړو. آغاز د آزادۍ د انګریزانو د ورکولو عاد دیوبند نشوي. بیا په پیښور کې آغاز د آزادۍ مفتی عبدالرحیم پوپلزئی مفتی عبدالقیوم دی کړ. د انګریز د لعنت نه الله دا ملک خلاص کړو او مسلمان ته حواله کړو. انګریزان چې تله د پاکستان مسلمانانو ورته وویلي چې خپکیږئ ما ستاسو ارڅه د مونږ بسر وچشم دي څنګه چې تاسو ګډیږئ داسې به مونږ هم ګډی څنګه چې ستاسو ښځې مهمانې به دلته ګډېدي په کلبونو کې داسې به زمونږ خزم ګډیږي. کوم آرام توبونه چې تاسو په دې دوه درې سوه کاله کې دلته کړي دي ټول آرام توبونه مونږ یاد کړي دي او دا به کوو. نن بېګاله به کېږي که نه بنګ بنګ مه کوئ. نن بېګاله به کېږي چې اوږدي اوږدي پوکڼۍ جوړې کړي پډین پلازا باندې د یوې جوړه د پلاسټکو یو ګډای جوړه کړې ده پډین پلازا. نو هغه دا ابل اورځ راشي دا ډک دا نو هغه پلاسټک ګډای چې مې ابل اورځ ولیده اوس چې د دې کلو نه که ملکان پرونه راسې را روان دي او نن را روان وو نن بېګاله به تشریف پېښور ته راوړي. نو اغیم ځان سره په ډېټسنو کې ډمان کېنولې دي او مغه چل ورته هلکان هم کوي. د مور وادم دی دویم مېړه ته ودېږي که ښځم دویم سړي ته ودېږي که خورم بل و سړي ته ودېږي ولې ګډېږي. تاسو ذلیل قوم نه به دا ذلت نه وځي دا ډمتوب او کنجرتوب به تاسو پرېدئ نه. واورئ په خدای قسم درته خورم چې د اسمان ارادې ګوره دې پاکستان ته ښې نه دي. د اسمان ارادې درته ښې نه دي. دوه کاره وکئ د عیاشۍ مرکزونه ختم کئ ښځې کنټرول کئ ښځې په کور کې کېنوئ او د امریکې پوجا پاٹ پرېږدئ کنی آسمانی به د حضرت نوح علیہ السلام غوندې طوفان در باندې راشي تباه به شئ جاړئ به هغه عمري زندگی چې کومه ده هغه به هم تباه شي.
نن د جشن پاکستان پورز باندې دا الله شکریا دا کول پکارو چې مونږه د انګریز لعنت نه خلاص کړو او کدا الله د قانون مقابله پکارو سپکارو نن پکار داو چې تھرو آؤٹ پاکستان چې دے خدای ته په سجدہ پروت وے چې یا الله تا د انگریز د لعنتی قانون نا مونږ خلاص کړو نن انگریز قانون ستا په پاکستان کې وګورا په 55 کال کې یو فیصله ستا په ملک دا الله په قانون نشو تاسو وایي چې دا الله قانون موجود دی الله لوی دے کا لاڈ نکالے لوی نا لاڈ نکالے زمونږ د مور میړو کا د لاڈ نکالے جوړ کړي قانون نن سٹاپ ملک په فیصلی کیږي او په درویش کاله کې محمد الرسول اللہ جوڑ کرے قانون دا خاور لاندې پروت دے دا سلیل قوم تیموردار شی ناول دا دخار خلق ملا یو سلور ملوانے من کور کے راگ لے دی دا خاریان وی لگر ملا ساڑے پیچھے چیس کے مار دے چیس کے نہیں مارنا توڑے نن زمونږ د پښتنو خانان کی دي خانان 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 نه ده خر زامن خان خو به هغې ته ویل پخوا چې لس کسه به په درستخان کېناسته او لس به پاسېده نن خان په بازار ته راوځي د پردي دکان کاوه چې راغوښتي دلم یو پیالی ورکي او داسې داسې به ګوري او چې په لار روان وي که نه شیشې داسې به ګوري هغه ورځ یو ما ته وی وی پلانی دی ته تللی وم دا چڼي مڼي ملته ډېر چڼي مڼي ملشه ویل چڼي مڼي ما لعنت ستا په دې خوله شه چې دا خبره دې وکړه کوم هلک چې په کالج کې سبق وای هغه ته سټوډنټ وای وای کنه د لاډ میکاله انګریزي چې اے بی سی ڈی وای او 1 2 3 وای هغه سټوډنټ دی او چې سو قال قال رسول الله وای هغه چړې مړې دی دا مردار چې مړ شي دي ټولو مولیانو طالبانو ته ما ویلي دي چې وسم کېږي او دین مردار شي په دې خوله کې ورته متیازې کوو چینی مڼې د انګریز قانون چې وایي هغه سټوډنټ دی د انګریز یونیورسټۍ کې چې وایي لا کوي لا کوي او د قران یونیورسټۍ کې چې وي دا چړي مړي لعنت په داسې ملک او لعنت په داسې قوم لعنت په داسې قوم چې موږ خلک به اوس بیا راولئ چې د قران سټوډنټ ته چړې مړې وای که نه وایي اوس نه لګیا یې ګړېږئ او ځان له برش ورکوئ چې فلانا کھلوسی تے میں جی انچا جی انچا کہ میری اتنی ٹھیک نہیں ہو جاتی اس نے تیاری گئی لگے پنزوس کا لے کہ ستاسو اصلاح نشوا ستاسو تجربہ نشوا او مغا چل دے وہ جتو دکھوتی اتھے اڑ کھلوتی ہوئے تولوئے جتھو دی کھوتی جتھو دی کھوتی اتھے آن کھلوتی
خو چې د کوم ځای خرا وه ملته ودرېږي که بل څه شته هر یو به راپاسي زما ورونو زه به تاسو لا حق بکم ویل به که نه ویل دا پرون هم چې جوړ کړي دي دا ګلډانګان دا دغه ده کونسلران داسې روان دي خدای بنیاد وباسه چرته د سړي زامن به هم شي که نه چرته به سړي هم شي که نه خدای ته وګورئ سم شي هغه عمري او دایمي ژوند کې به بیا جاړی عمري او دایمي ژوند ستاسو په کې سخانه کې نه دی نه په پېښور کې دی دایمي ژوند چې دی ستاسو د خاورو لاندې دی هغې کې به بیا جاړی وای ځمکې کلنګ دې زورور دی ځمکې کلنګ دې زورور دی ځوانان خوندې کړې را لېږي تش پالنګونه ځمکې کلنګ دې زورور دی ځوانان خوندې کړې را لېږي تش پالنګونه ځمکې لږ حل به راته وایې ځمکې لږ حل به راته وایې چې ستا لاندې خلک څه ګذران کوي نه ما درې مړي لیدلي دي درې مړي دوه مړي مې درې سوه کاله پس لیدلي دي چې په چهره یې داسې مسکراهټ و تابل را پاسي او ما ته راغاړي وځي یو مړی مې اتلس ورځې پس د نوتیې په هدیره کې لیدلی دی راویستو یې او کلي ته یې وړو ما ورته ډېر څه ویلي چې مه یې وباسئ ویل نه جي ته غږ مه کوه زم لاړم ورپسې چې د قبر لومبۍ تخته یې را لرې کړه په خدای قسم په کرسۍ ناست یم دومره دومره لړمان تېر ووتل او دومره دومره ویښته وکې او داسې قرار شو چې ما نړه بوټ ووتو په سیکل را سور شم او بجلیګر ته مې ځان را ورسو زمونږ قبرونه به د لړمانو ډیکو وي زمونږ قبرونه به د اور تنور څلور ملوانو باندې کار نه کیږي خو بیا دا ملوانې چې دا تا ور سره ټول کال څه روزګاري او ته مړ شې ا ملا به دا ووایي چې دی دې خدای وبخي وبه وایي او سمام پوی کړي دي چې قرآن تلاوت وکړي خپلو مړو پسې بخي او روټۍ دې د لګانو نه وخوري او پیسې م تې والی نغدې تاسو خیال را داسې وطن دی یا داسې قوم دی نن په دنیا هیبت راغلی دی چې هله بی اے پاس به الیکشن ته ودرېدی شي که دا د اسلام ملک وې او دا د مسلمان ملک وې دې کې به دا شرط لګېدلی وې چې څوک د قرآن پاس یې هغه به الیکشن ته ودرېدی شي په کار و که نه و په کار چې چا له قرآن ورځي چا له حدیث ورځي چپ شو کړکړو چا له قرآن او حدیث ورځي اب الیکشن ته ودرېږي نن چا چې د انګریز قانون نه یې ویلی اب الیکشن ته نه شي مطلب یې څه دی مطلب یې دا دی چې انګریز نه یې اب نه شي ودرېدی مسلمان به نه شي ودرېدی دا ستا ملک دی یا دا ستاسو وطن دی که زما په واک وې او چا زما منلې تھرو آؤٹ ملک با بایکاٹ کړی وې چې مونږ الیکشن نه کوو مونږ د کابل غوندې انقلاب په پاکستان کې غواړو
یو طالب په بازار کې ولاړ ډنډه به ور سره وه مجالو چې هغه بازار کې ښځه ښکاره شوې وی یا هغه بازار کې چا د دکان نغلا کړی آنند چا د لاسه غرق نه دی اجوندی دی اجوندی دی انشاءاللہ دا اغوی پلاس با اللہ دا امریکی اور میگم ماتائی سنگا چا اللہ دا غی پلاس دا روس اور میگم مات کرے نارے تکبیر طالبان افغانستان امریکہ دن با اللہ دا امریکی غرور ماتائی او شورو پہ شوے دا شورو پہ شوے دا کا خیر خو کمونگ ایخ پی دارا تین بول زمون پا پاکستان کے لوہ کعبہ چے دا دا پاکستان حکمران طبقے کعبہ چے دا غا امریکہ دا التلارشی ورطا سجدہ ہو لگئی او ورطا ہوئی چے سبحانہ سبحان صدر بش سبحان صدر بش سبحان صدر بش اچرا پاس سبحان صدر بش په ملاوټه بوجو دا مزه کوا بش په خزه دا ټول پاکستان واچم تاسو به وګورئ د بش انجام واچ پای څه شه دې جنن ته د واچ پای علاج نشه کولی تاسو له شرم نه درځي چین تو تا سرا یوزے ازاد شوے دے یو لیس مکہ دے چاوانا غستا تا ازاد شوے بنگال تانا لارو دا کشمیر سودا اس تکے لگیا ہے دا اندو سرا چی کشمیر والا خمونگ تسمو آئے کشمیر با انشاءاللہ دے اسلام بھی پکی کشمیر با خدا دے مسلمان نہ نبوتی لیکن ار چا سرا سزا و جزا په خپل نیت باندې کیږي نو زما عزت مندو خدای ته وګورئ او د خدای غلوې ورځې ته وګورئ والله کزم دشمن یم دشمنم والله کئ تباہ کیږي غرقے گئی خدای ته رجوع شئ خدای سره رابطہ او تعلق پیدا کئ دامل پا سرکون لویولو نراتنگی مل دا غریب سر پا درد باندی ٹکی نن ارا ارز بجلی دمرا پیسے گران شو دمرا روپے سوی گیس لس پرسنٹ گران شو پلانے لس پرسنٹ گران شو خدا تو گو رہی یعنی غریب سرے با چرتا پکی لاندیم نکی پکی لاندیم وہی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی ہم کو تو میسر نہیں مٹی کا دیا بھی گر پیر کا بجلی اور چراغوں سے ہے روشن زدی پکی لاندی نے شمکے ناستے ستا بنگلا فری بجلی فری گیس فری محل فری خوراک فری گاڈ فری د شاہانو ارس فری او غریبانو پسی دا دکانداران ٹول اورس کی سڑی گردی دا فارم والے دا شیدر ایکسائز ان ٹیکسیشن ایکسائز ان ٹیکسیشن اگر دی اور اگر ایک تے جن تک موزا موزا دو گڑی سویا بے فارمونا پا کورونو تقسیم کری دی او پا فارم لکلی دی چی ایک ہفتے کے اندر اندر اس فارم کو دفتر میں داخل کرنا ہوگا
نه انکم ټیکس منم نه پراپرټي الله دې نواز شریف پپ بلشیدارو لړمانو وخوړې او سم بیا ګنجیې را اوږد کړې ګنجیې بیا را اوږد دی راتلو سرا چپراسیان کلرکان دای د نوکرونه وویسته ویل په خزانه بوج دی نو ما یو غټ سنډا ته ووی مال ورته ووایه چې کور دې د میردین جومات شاه یو بایس ګریډ سړی اوباسا دوه زره غریبان روټی پکی کیږي که نه کیږي نو معتبرو له خو ګریډونه اوچته 15 نه 16 گریڈ 16 نه 17 گریڈ 17 نه 18 گریڈ 18 نه 19 گریڈ 19 نه 20 گریڈ 20 نه 21 21 نه 22 22 چې شنو بس په دوه ټیک شو غریب سره د کورونو سروے وکړه چې 100 فوټا کور دی فوٹوارای په حساب باندې به په باندې ټیکس لګي نو ته په خبیا دلته کارپوریشن شریف جوړ کړي په دې بار چې ګاډي کې چا ټماټر یا تورې او بینډۍ رواني کړي نو د کارپوریشن لارې ورپسې ګرځي یا ګاډۍ لارې کې واچي تي بوي ولې و تا په فوټپاث ګاډې روان کړې او سنان نه شي تیرې دي دغه زنانه پتا شو ډېرې ډېرې وجاړه امين کوي د خپل خزم در باندې وجاړه دغه زنانه پتا شو ډېرې په فوټپاث باندې سنان نه شي تیرې پینځه سو روپۍ جرم ورک د سلو روپو ګاډې او سبزی نه ده او پینځه سو روپۍ کارپوریشن لا جرم دا انتها ته د ظلم کنه واوره که په یو علاقه کې یو غریب د شپې نهره تیره کړه زما دې د خدای په ذات قسمی چې هغه ټوله علاقه به په الله جهنم ته لی ټول علاقہ کدا چا په حکومت د مشرف په حکومت کې ک په پاکستان کې یو غریب اوګه ودشو د حضرت عمر کار باور سره کیږي قسم او خړو چې د دریای دجله په غاړه کسپې د تند مړ شو نو الله به پښتنه د عمر نه کوي نن د غریب تپوس نشته د غریب پختنه نشته دمره دمره ماشومان د دوو کالو دمره دمره د پلاستیک بوجه دلته چولی او مونږ دلته دکان ته راشي ماما کاغذونه نشته په سرک کاغذونه ټولی او هغه خرڅی دمره دمره ماشومان د دې تپوس به الله چا نه کوي مونږ په پاکستان واورئ داسې حکومت غواړو لکه ابوبکر صدیق نن ته بیعت وشو بیا بله خبره رانه هېرېږي 60% به الیکشن ښځې کوي 60% شپېته پرسنټ به در سره خزي په الیکشن کې ولاړ یو تاسو به خزو لګردي چې نه زمونږ ترور ولاړ نه او زمونږ ترور دا او خور دا او پلانې دا 60% دا به در سره خزي مفتی محمود صاحب دې خدای پاک وبخي ما ته وی ته الک الیکشن شوق ولې نه کوي علي مفتي سه پارام کینا بدغه کې بزه څه کوم پیسې ملای کی
هل تبرات داز خوځي هل تبز تخریب کوم بسرانار څه بیښ ا مفتی محمود صاحب داس یو خندل چې ساری پزمکا کې ماته بس پاران کې نه توبم طالب بیا نه وې دغه سربز څه کوم لا اله الا الله محمد رسول الله زمات پدی کلمه قسمی او الله دې دوه مرګ په وخت دا کلمه ما ته نصیب نکی که زما با د ادنان والا تر الا پوره د ملک د حکمرانی شوقی نزب په سلور مذهب مسلمان نه زوس بچای اوس بچای هغه بادشاہی نه غواړم چې سبا جواب نشم ورکول. رحمان بابا وای وای ته چې هره ګړی غم د سیمو زر خورې ته چې هره ګړی غم د سیمو زر خورې زه دې هره ګړی وینم چې خپل سر خورې وہ بیڑا دے غر کا شد اقتدار پہ خوند گردی سر خرے لگیا ہے غم دسی موزر خرے زدے ہرا گڑائی وینم چخ پل سر خرے اقو بد بدی او خند دسی نیوزی پہ دیٹی کی پوئی شوئی تچے ہرا گڑائی غم دسی موزر خرے زد هر غړی وینم چې خپل سر خوري کچا تل د انصاف په لاس کې در کړه نو خپل خر او د بل اسب برابر کړې ثنالت هم پدا سیمون صفایشا چې د حق ته باطل ورته گذر کړې بدخواه او تسوګنیک نصیحت نه کا رحمان ستا په غم شریک دے که باور کړي که په قدر په قیمت برلی اسمانې خود بی نیمکړه د خاورو بندیوانې مې ویلی و که نه ویل مې خو چیرې کوي مې د چیلې بچې هم کتلې کتلې هم دې که نزبانی مرګ شي نه که په قدر په قیمت برلی اسمانې خود بې نیمکړه د خاورو بندیوانې بیچاره عاجز ور بشې تور تملا که رستم غوندې د دهر پهلوانې کم زمان با مزغه مات ریز مریض پریوزه سو بسور پا اس دا عمر تیز روانی دا اجل پا نکارو با دی تاراج کا کد درستی دنیا راج کا وی سلطانی مرسلان پیغمبران مرگی خاموش کا چی خلیوی پسنا در اب گویانی داد خام اندیخ ندا کم دلیلا چه ازغی کری پتا ما در حانی قافلی چه دی یمین شمال بیلیگی اے حافظت بمل دکم کاروانی قیامت کے با دو ڈلی جوڑی یو خی طرف تا یو گس طرف تا خی طرف تا با دا جنتیانو ڈلی او گس طرف تا دی جہنمیانو ڈلے گئی نافذ پوری وئی چی قافلی چی دی یمین شمال بیلیگی اے حافظت اب ملد کم کاروانی چیچ دناب د غیر و چار و نپجوند و نکڑے سفر دی گران دے د خطر پلار بپند و نکڑے بجوند کے دارام توب نہ دے توبہ کڑی نہیں بجوند دے جدا ارڑے گڑے سنبھال کڑی نہیں
د مرګ نه رستو والله چې وکړي بیا نه کیږي. لوی عذاب چې په پاکستان بنازلېږي آب د خزو د وجه نازلېږي تباہ کی گئی. لکھ چپ خیٹا موڑ دے خزے بربنڈا پخواب گیر خریل پدی موٹر سائیکل خزی گردو دے اس گیری والا پما چلتا تیری گی نہ موٹر سائیکل رو کی خزی تمام خی جدا دے استاس دشمن نہ یو تے چیزو خود نہ غورتی مجھ برکی گیرو والا نہ دا گیری چوس گورم کا نا نہ ماتا دا خان خبر ریا دشی یو طالب تیویلی ملا صاحب ستا دا گیرا خدا کہ زما دا سپی دا لکای خدا اگے ور تل ماتا پتہ نشت ولی وی کایمان تیر کو خستا دا سپی دا لکای نہ خدا او کایمان تیر نہ کو ستا دا سپی لکای تے خدا نو چ بربنڈا خدا پ موٹر سائیکل پ جان تے سورا کڑی او گیرے می دی گیرے نہ سپی لکای خدا کنا دا چې دی ګیری نه ونیسم وای نو دا لاس به کله راځي ما ما اوس کمزور یم شم ګرځېدی نه شم دی ګیری نه مې نیولی ورته یم څنګه چل دی او دا ښځه یې راته ولاړې دا ملک شو چې اجتناب د غیرو چارو نه په ژوندو نکړې سفر دی گران دے دا خطر پلار بپندو نکڑے پا عادتی تو بخلاص دا گناہنو نشے پا عادتی تو بخلاص دا گناہنو نشے سونا سحاغن دی تو بمحکم سوگندو نکڑے حلال حلال گنا حرامو نا پرہیز کا مدام لقد اوخ پشان پا دواڑو جام نوش خوندو نکڑے تب پا ورزی دا قیامت کے با حیران ولاڑے پا غورس کے با پدی جب چلندو نکڑے حافظ نور پوسنو یارانو منازی گا پخل غلیم تا چی خواگا پیالا دا قندو نکڑے سبق ہوئی انجام بم سی زما عزیزانو اغا ملک مونگ پیس کی مت دا اغا ملک حکمران منلو تا تیار نیو چه کم ملک دا غریب دا جامع او دا غریب دا ملاست او دا غریب دا روٹای پرورش نی دا ٹک دا کم ملک چه دا غریب بچی پسمک باندی کاغذونا روٹائی راٹولائی او پی بیا دننبائینا روٹائی علی او اوچھے خوری او کورتے اوڑی اغا ملک ملک ندے او اغا وطن وطن ندے نن منگا چیو اغا ردیو بزرگ را سرناستو نیو خان را خان را خان مکینو لخوزی کے والے کی خو خوڑے لان دینے کسے چل دی دا دت بمون نکلو دا شے بمون نکلو بس آخری خبری ہوا ہے نن بیگالا و نشترحال کے بچے سمیہ ربانے کیے گی اس نورت زمون سلام اخذو تمم سلام دے او غسڑو تمم سلام تول ورت سلام دغ بوڈو نہ لگی دلی دی پچوکنو 14 اگست مبارک ہو بمبان ہو 14 اگست 14 اگست
د خوشاله شپه ده او که 14 اگست د کنجرتوب او د دمتوب بیگانه په چې کوم دمتوب په پاکستان کې کیږي الله دې امان راکی او داغه صبر ډیر اوچته چې د اسمان را باندې نه راغورځي دا هر بغاوت دا الله نه با بیگانه انتهای دار بغاوت نو عزیزانو مونږ دنیا کې دنیا ته نه یو راغلی دنیا کې آخرت جوړولو ته راغلی خدای ته وګورئ چې خدای ته رجوع شي خزه کنټرول کوي بچی کنټرول کوي ځان کنټرول کوي کینی تباہ کیږي غرق بشي مال هیڅ پلاس نه راځي والحمدللہ چې دخلے د حق وینا توفیق خدای را کړی دے دا مې 50 کال وکړه او کده خدای د پاره مې کړی نو هغه اجر غواړم او که دنیا د پاره مې کړی هغه جهنم غواړم او که خدای نه مې کړی نو دا غینا اجر غواړم عزیزانو تباہ کیږي په دې پیښور کې زه وړوکی لوی شوم ما پکې لوی لوی خلق لیدلی ما پکې مفتی عبدالرحیم پوپلزی لیدلی و ما پکې مفتی عبدالقیوم لیدلی و اوس په دې د خدای نه کروڑها شکرونه وباسم په ځای کې ناست یم او د خدای نه کروڑها شکرونه وباسم چې الله د مفتی عبدالرحیم او د مفتی عبدالقیوم په مصلا راته داسې نعم البدل راکو چې انشاءالله په ټول پې خبر کې ثانی نشته او یو دته مې د زړه نه دعا وځي چې د حق وینا د پاره الله دې دل سره د بچو اوږد عمر ورکي که دا انتظامات راته دنه کولې دا دومره حق به مونږ چرته ویلې شو یا مونږ چرته دا خپل بندوبست کولې شو تاسو خیال را خیر ولا غواړو نن به دمتوب په سرکاري پیسو کیږي مونږ دا سټیج او لوډ سپیکرې خیر ولا غواړو بیګا مې دنه پوښتنه کوله ویل شپږ 1000 روپۍ په دې خرچه راځي نو دا چندو مندوله چې دې درشي په اخلاص یې ورکوي خدای مرکه په خبره پوهېږي که نه داسې ځان نه مه جوړه زما علاقه کې یو سړی دی د هغه رانه بېګا چا تپوس وکړو ویل دا څنګه سړی دی مال بارہ برس کتے دی پوچھل نل کے دے وچ پائی بارہ برس کتے دی پوچھل نل کے دے وچ پائی جاں کڑی تو ڈنگی آئی ذرا نہ گئی ڈنگی آئی ملدہ دس پی لکائے دا دو لسکالے چپا نچا کی کئی دن تیراوے بسی کا گئی دا بازی سڑے کے خیالی نہیں کرا دس پی لکائی دا نو زه په همدردی سره یو اپیل کوم موجوده حکمران طبقه ته په همدردی سره چې د غریبانو په دې ګرمۍ کې د دې بجلی علاج وساته د دې سویګیس علاج وساته او دا ټیکسونو د دې لاج او ساته معتبر نه اغستې نشي او غریب پسې دې ډلې ډلې خوشې کړي په بازارونو کې ګرځي دا درته په همدردای وې کني تب هم لاړ شي کم طرف ته چې جناس لاړو صدر ایوب لاړو یحیی خان لاړو بوټو صاحب لاړو ضیاء الحق امیر المومنین لاړو اوس زړه ټوپونه وای لګیا دے کم نون مسلم لیگ کے جوڑ کو کت شے ضیاء شہید مسلم لیگ دی کی خوشی الکا
شهیدان به شهید خدای تباہ و برباد اے دا خدای پا عظیم قهر گرفتار جماعتون شهیدان سکے قرآن شهید کرے دے جماعت سے تول قرآن لگیا دے پا پاکستان کے خپولان دے پیمالی گی خز و نر بیگالا دا قرآن قوانین بخپولان دے پیمالی گی کپدیز ہے کہ جا دا تازیرات پاکستان دا دفع خلاف ورزی اگر پولیس بینی سی کنا او پدیز ہے کہ چه خد ور ترا روانی دا قرآن پا خلاف ورزی اگر پولیسی نیسی نیسی ہے حفاظت ہے کہ جمع زنانہ دا چی لاشتی پیونے دا فراوتی ہم دیر دا کنا نا فراوتی دیل دا خپل خاوندی چی چڑ دے حفاظتی او زا چی پا مزدوری میں چا سرا نچے او گنڈا پا سیکل تڑی حالا قانون لاس کر آگت تو کسٹم والا پا لنکوزر کی ور کسی دیل خدای تو گو رئی دا خدای لوی ورزی تو گو تباب شئی بیڑب ام غر کشی زما په خدای قسم دی چې د قبر نه بم د اور لمبه روزي بانک شو نه دا مولیان دې ته وزګاری کوي رم د الله اکبر ته ایو مولا ما ته وی مالک دا ستا مقتدیان خطول رمیان غوندي ته څه چل کې ویل نو زه العلیم اسم زه څه چل کوم په مصلا زداس چلکم وزد آغام چه علیکم غضب الله علیکم غضب الله و تاسو ده ده خدای غضب می ده سور زامنو دا دیت را دا چه ناس دیو دیت بلی او کابلی مولا و مدرسه دروان و ماتل جی مولانا سی مولانا سی خبر رو مال پارام که نا وقت ده مدرسه تزمان ویل خبر خوارا مال څه چل دی ویلې ولې رانه منډې وې مال تا غوره د اجړه جنازه کړې ده ویل نو ما څنګه جنازه کړې ده ځان خو کویوه که نه ځان نه دی ویل هنهن جوړ کړی دی ما ته وایي مال خوایه څه دی کړې ویل چې ودرېدم مال چې یو من بوس پاروا د دې د اوس بچیه مونږ هم درته اغسته دی به وو چرانه د بخنه بوی نه ګوري بوی تاسو تنن مولا سپک مدرسو په سراغ مدارس دینیه دا چل بکیږي مدارس دینیه دا چل بکیږي مدارس دینیه مدارس دینیه به وی د دې حفاظت به الله داسې کوي لکه الله چې د کعبې حفاظت د ابراهت فوج بابا بیلو کڑے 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 اتیانو فوج پیراوستو چورا نہ کئی دا کعبہ اے سوک نو دا کعبے پختنے والا قرآن سے ہوئی علم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل علم یجعل کیدہم فی تزلیل و ارسل علیہم طویرا ابابیل ترمیہم بحجارة من سجیل تو مخوکا کی کانا پاتی بے چراو غردولو ایٹم بمو اوٹ پاس نبا وڑو کے سورے و لاندے نبا ایتی دم رو شلو پا ابراہا چی کم کانے رو مارغا را اوڑے و ابراہا منڈی کی چی دا کاری اوکا تو منڈی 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 چی یمن تورا سے دو بات چاہتے ہوئی چی بات رو تا چلو مارغان را لو ٹول فوج و اتیانی تباہ کرد ویل کینا مڑا مارغان سنگا تا د پسی امارغت تلے دا سی پروشندان کی ناس ویل دا دے والا چا امارغت دےو کتا اگر اٹوپ کو پا ابراہیم کانے رو غردو للان دی دا سنبائی والا دم رسول ہے کا وارا تا دا مدرسو غم وڑے تا دی حفاظت بخدے کئی تا پوشو دا ماتم پٹکے خود تڑ لے دے تو
ماتم نه ده خوشحالي ده دا مدرسې بم وي دا طالبان بم وي دا دین بم وي دا قران بم وي دا نور به څه ټیک شو کم خدای چې لمبر په لمبر مونږ ته ټولو خود هغه خدای به لمبر په لمبر مایم راته ته پوه شوې پاکستان زمونږ ملک دی زمونږ وطن دی مونږ په فخر کوو لیکن دعا بدا کو چې یا الله د پاکستان حکمران د ابو بکر غوندې راکې د پاکستان حکمران د عمر غوندې راکې د پاکستان حکمران د عثمان غوندې راکې د پاکستان حکمران د علی غوندې راکې د پاکستان حکمران او شیاو د امام حسین غوندې راکې چې په قران ټول بال بچو ځان په کربلا کې په یزید قربان قرآن د پاره ځان قربان کړو کنه امام حسین حکومت غوښتو قرآن غوښتو دغه سي قرآن د پاره به تاسو مرسه قربان وای او مونږ به هم قربان وو اخر کې وای چې بلبل پکې نوی بوستان سکړم چه بلبل پکی نوی بوستان سکڑ ما بے میوی بسر وی قد خرامان سکڑ ما چه اسلام پکی نی پاکستان مونگا سکڑ وای لکا پاکستان سکڑ چه اسلام پکی نی چه بلبل پکی نوی بوستان سکڑ ما بے میوی بسر وی قد خرامان سکڑ ما چه علاج می د مرس کولې نشي چه علاج می د مرس کولې نشي افلاطون غوند حکیم د یونان سکرما نن سبابت خالی منګول درمو کبا شاید اورنگزیب او شاهجان سکرما د ګنا دریا بلاو کم لوی خدایا زرحمان بد معاشر په میدان سکړما اخیری خبر او قیامت کې با د الله عدالت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم به وکالت او ټول مسلمانانو دا په غور دا یو ټکی ووري نور تخریر وکوي او زده کوي کني کوي دا یو الله به حاکمی आवाज به وشي چې لمن الملک اليوم د نن ورځې بادشاہ څوک دی ټول بادشاہان به سر نګون ولاړي आवाज به وشي چې لله الواحد القهار د نن ورځې بادشاہ غیاو دی چې نن ډیر په قهر دی دا الله به عدالتي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم به وکالتي رسول الله صلی الله علیه وسلم به یو رټ او کی رټ عدالت عالیہ کے بری ٹوکی سب ہوئی وقال الرسول پتا سو بداو پتا سو وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا یا اللہ دا زما سمرا قوم چې ولار دے خدای دې بستا په قران پوری ټوکی کوله دا رټ بدر باندې په قیامت کې خدای رسول الله کوي نو چې پیغمبر رټ کون کوي او خدای غوند عادل بادشاہي اگر رټ بنا منظوري که منظور بې نو ستاسو بسان جان د قران تجون نوقف کولو باندے با پا قیامت کے ریٹ پتا سکی واخر دعوانا ان الحمد للہ یا اللہ دخپلو شان پا خاطر یا اللہ دخپلو رحم و دخپلو کرم پا خاطر خدا پا پاکستان کے دخپل کتاب نظام راول
خدای په پاکستان کې د خپل کتاب نظام راوړ. یا الله په پاکستان کې د غریبانو په حال باندې رحم وکړه. خدایا د غریبانو دشمنان تباه او برباد کړي.